الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين، أما بعد. دا پیغام تلویزیون په دغه نننی پروګرام کې زه یم ستاسو ورور، ستاسو ملګری نعیم الله. او زمونږ د نننی پروګرام عنوان او د نننی پروګرام د موضوع چې کوم سرنامه ده، هغه دا ده چې زه اسلام پرست جوړ شم او که زه انسانیت پرست جوړ شم. یعنی ماله څه پکار دی؟ انسانیت پرستی ماله پکار ده او که ماله اسلام پرستی پکار ده؟ نو زه دا وایم چې په ما باندې که دا سوال وشي چې ته انسانیت پرست کیدل غواړي او که ته انسانیت پرست کیدل غواړې، نو زه به دا خبره کوم او زما به دا جواب وي، او دا به زما حرف آخر جواب وي چې زه اسلام پرست کیدل غواړم. ولې؟ جواب د خبرې دا دی چې اسلام د انسانیت د حمایت لپاره راغلی دین دی. د اسلام راتلل دا د انسانیت د حمایت او حفاظت لپاره و، په دنیا او په آخرت کې. نو د دې وجې نه انسانیت بغیر د اسلام نه دا حیوانیت او وحشیت دی. د خلکو معاشره وګورئ چې هغې سحر ماښام دغه ناره وهي چې انسانیت او د انسانیت لپاره د هغې د حقوقو خبرې کوي او دغه چغې وباسي. او د مسلمانانو هغه معاشره وګورئ چې داسې چغې وي سته پکې ډېر کم دي، لیکن عمل پکې موجود دی، انسانیت پکې موجود دا ولې چې اسلام دی. ګورئ یاره، زه به دا ووایم چې اسلام اول دی که انسان اول دی؟ دره سوچ یوه خبره ده، همه نقطه ده. که موږ او تاسو لږه سوچ وکړو او لږ وروسته لاړ شو د انسانیت د اولي انسان حالت وګورو چې آدم علیه السلام دی، دا اولنی انسان او اولنی مسلمان دی. دا هغه انسان دی چې د خلقت فطرت باندې شوی دی. او فطرت څه دی؟ د هر مسلمان د پدر چې د الله نبی وایي چې فطرت دا اسلام دی. د انسانانو د یو مولود او د یو بچي چې پیدایش کې په فطرت باندې کیږي، او فطرت چې نو هغه اسلام دی. گویا کې انسانیت او مسلمانیت دا لازم او ملزوم دی. خو چې کله د انسانیت څخه مسلمانیت لری شي او دا ورسره نه وي، نو دا انسانیت یا په خپله باندې یو وحشي او یو حیوان ته جوړیږي، او یا دا د وحشیانو د حیوانانو او د شرمخانو ښکار کیږي. د وجې نه بغیر د اسلام انسانیت دا انسانیت نه دی. ګورئ زموږ ستاسو معاشره کې انسانیت دوه قسمه باندې دی. یو انسانیت هغه دی چې لایق د ذکر دی، چې هغه په دې عصر حاضر کې او په دې زمانه کې یو سوچ، یو نظریه، یو فکر، یو مذهب جوړ شوی دی. د هغې دپاره محبت کیږي، او دغه انسانیت دپاره بغض کیږي، دغه انسانیت دپاره ورکړه کیږي، او دغه انسانیت دپاره منع کیږي. دا یو سوچ او نظریه، دا قسم یو انسانیت، دا اعتقاد او نظریه په دې موجوده وخت کې ده چې دا په حقیقت کې یو بت، یو صنم جوړ شوی دی د رب العالمین په مقابله کې، چې د دې دپاره خوالې او بدوالې، د دې دپاره محبت او د دې دپاره نیکي او ورسه کیږي. د وجې نه د دې نارې دا دي، ډېرې ښایسته نارې دي، چې کله یې څوک واوري، یو ساده مسلمان یې واوري، یو ساده انسان یې واوري، ډېر زر دوکه شي او فوراً دې نارې طرف ته منډه ووي چې ګویا دلته انسانیت دی، دلته د انسانیت حقوق دي، دلته د انسانیت عزت او کرامت او د شرف خیال ساتلی کیږي. هغه نارې څه دي؟ هغه دا نارې دي: انسانیت لویه بادشاهي ده، انسانیت دا یو لوی مذهب دی، انسانیت لوی عبادت دی. دا نارې چرته سوچ دې کړی مسلمانه؟ داسې قسم نارې تا چرته د محمد رسول الله نه اورېدلې دي؟ داسې قسم نارې تا چرته د خپلو اسلافو نه اورېدلې دي؟ لږ زما سره سره شه چې زه تا تره دې نارې مصدر او مرجع وښیم چې دا را کوم ځای نه راځي دا ناره. د دې نارې شاته یو نظریه او یو سوچ ولاړ دی، او هغه یهودیان دي. او بیا په یهودیانو کې یو مخصوص ډله ده، یو مخصوص تنظیم دی چې هغې ته ماسونیان ویلی کیږي، الماسونیه، ماسونیان په نوم باندې دا خلک دی، یا فریمیسن.
دا هغه خلق دی چې د دیو نظریه دا ده چې دوی همیشه انسانانو ته دا یو ناره ورکوي، یو پیغام ورکوي چې دین او مذهب پرېږده، دا یو انفرادي سیج د انسانیت ته راشه. دین او مذهب پرېږده، یعنې که چېرې ته یو ماسوني جوړېدل غواړې، د خلکو سره ملګرتیا کول غواړې، ته به دین او مذهب او عقیده وپرېږدې، نظریه به پرېږدې. دا د خلکو ناره ده، د دې نارې د انسانیت نارې شاته دا خلک ولاړ دي. آیا دوی د انسانیت لپاره خیر غواړي؟ نه، هرگز دوی د انسانیت لپاره خیر نه غواړي، بلکې دوی انسانیت د خپلې نظریې د اسلام نه او د دغه مذهب نه را کټ کول غواړي. ولې؟ چې د دې نظریې او مذهب څخه کله انسان را کټ شو، د دې انسان بیا غلام جوړول، د دې انسان به استعمال کول په هره طریقه باندې ډیر زیات آسان شو. ګویا دا انسان چې دی، دا به یو آله جوړه شوه د استعمال، چې کله نظریه او مذهب او سوچ ته لاړ. دی وژنه زایونست پروتوکول په نوم چې کوم کتاب یا تلمود دی یا چې دی نور کوم کتابونه دي، د دغه کتابونو تاسو وګورئ، تاسو پته ولګی چې دیو د انسانانو باره کې څه سوچ ساتي. دی وایي چې یهودیان چې دی شعب الله المختار، د رب العالمین هغه لاډلا او د رب العالمین هغه منتخب او عظیم خلق دی. دا نور انسانان ټول چې دي، د دې مثال د حمیر سره ورکړی. الله اکبر! ای انسانه مسلمانه، دې خلکو په نسبت ستا مثال د حمیر دی، د خر دی، چې ستا نظریه په دې ناره باندې والی، د انسانیت په ناره باندې، او تا د دې نارې په ذریعه باندې الحاد طرف ته بوځي، تا ملحد جوړ کړي. ستا څه سوچ، څه نظریه او څه فکر دی نه، بیا به ستا استعمال ډېر زر آسان شي، سا استعمال به ډېر زر آسان شي، ته به یو آله جوړه شي. دا صرف د اسلام د دشمنۍ دپاره دا ناره والی کیږي، او د دې نارې وجود دا صرف 500 کاله مخکې په وجود کې راغلی. د دې نارې وجود نشته دی په تاریخ کې، که تاسو وګورئ د داسې نارې وجود نشته دی، بلکې د دې نارې مخالف هر څه موږ موندلي دي، چې دغه خلکو د انسانیت سره دشمني کړله او د انسانیت یې د تباهۍ طرف ته بوتلی دی، بغیر د یهودیانو نه. دو انسانیت ته د غلام په نظر ګوري او انسانیت خپل غلام ګڼي، او دا ناره هم د دغه خلکو ده، د دې شاته دغه خلک ولاړ دي. ولې؟ چې دوی کله د انسانانو نه د هغې نظریه او اعتقاد او سوچ واخلي، نو انسان بیا مثال د یو آلې جوړ شو، یو غلام جوړ شو، بیا چې څنګه استعمالی نو استعمالوه. او دغه مونګینو چې نن د انسانانو سره روان دی، دا نارې به ته د یهودیانو مذهب کې وانه وري، دا به صرف د یو څو داسې مسلمانانو نه چې یا خو جاهلان دي، دوکه شوي دي، او یا خو شرطه کې عنادیان دي، د اسلام څخه دشمني ده، نو هغې داسې نارې وایي، او نوجوان نسل په دې دوکه کوي. نو دا ناره، دا د انسانیت ناره ګورې نه ده، دا د انسانیت نه د فایدې اخیستلو دپاره یو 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 ناشنا سوچ او نظریه ده، چې انسان له شرم او حیا ورشي، چې یو سړي ته دا ووایي چې زه تا له ستا حقوق در کوم، او په دې ذریعه باندې د هغه نه خپل غلام جوړ کړي، الټۍ استعمال کړي. نو دا یو نظریه د انسانیت باره کې، چې یو مذهب او اعتقاد او نظریه جوړه شوې ده، او دا د یهودو کتابونو کې دا هر څه موجود دي. هغې دا غواړي چې انسانان استعمال کړي د خپلو مقاصدو دپاره، د خپلو اغراضو دپاره، د انسانیت استعمال کول غواړي. د دې نارې وجود په اسلام کې نشته. ګورې ولې؟ چې اسلام په خپله باندې انسانیت دپاره، د هغې د حمایت او حفاظت دپاره راغلی، نو بیا دا ناره جدا ولې ده؟ د دې نارې جدا کېدل ولې دي؟ دا یو مقصد دی، د دې شاته څوک ولاړ دي، د چا څه اغراض او مقاصد دي. چرته مسلمان او نوجوانه دوکه نه شي ګورې په دې نارو باندې ګورې. او دا نارې او دا چغې او چغارې دا د یو مخصوص وخت لپاره دي ګورې، دا حین بعد حین راښکاره کیږي، په څو مخصوص اوقاتو کې راښکاره کیږي، او صرف په مسلمانانو په معاشرو کې راښکاره کیږي. چې کله داسې یو ظلم وشي، نو د جالي میډیا او سوشل میډیا ټول به لګیا چې دا ظلم دی، بربریت دی، او دا دی او هغه دی. د هغه ادارو نه تپوس کوم د انسانیت په نوم باندې دي، د هغه چا نه تپوس کوم د انسانیت دغه ناره وهي، د دې مذهب والا سړی دی چې انسانیت د هغه دپاره مذهب دی، د هغه عقیده او نظریه ده، ستا دغه انسانیتو چرته لاړو؟ د دې خلکو تاریخ دی چې هغه ما او تا ته د انسانیت ناره وهي، د انسانیت د حقوقو خبرې کوي، او دا د هغه خلکو هم د نیکونو او د هغه خلکو د اسلافو تاریخ دی، کوم چې زما او ستا معاشره کې دي، چې ما او تا ته د اسلام تانی راکړي چې اسلام په انسان ظلم کړی، اسلام په دې ظلم وکړو، اسلام په هغې ظلم وکړو. قسم به خدای چې اسلام د دغه ظلم خلاف ته کمې چې دی وکړي، ځکه دوی په اسلام الټه الزام لګوي، ځکه د دوی دپاره په دغه لاره کې اسلام یو خنډ، یو دیوال دی.
دا د یو معامله د انسانیت سره ده. دیو ستانه غواړي چې ته انسان جوړ شي، ستانه غواړي چې ته انسان جوړ شي، ته یو نرم مزاجه جوړ شي، او په خپله باندې دا غواړي چې دی د شرمخ یو ګیدړ او یو لیونی سپی دې جوړ شي، چې ستا ماتول او ستا خوراک ورته اسانی، ستا ماتول او ستا خوراک ورته اسانی. ځکه دا ستانه د دې نارې په ځای دا باندې ستا عقیده او ستا مذهب ستانه اخلي، ستا مذهب او ستا عقیده ستانه اخلي، او تا یو خر جوړول غواړي، څنګه چې د دیو نظریه او اعتقاد او د دیو کتابونه وایي. نو دا یوه ناره ده، او دا د دې نارې حقیقت دی. مسلمان په دې نه دوکه کیږي په دې نارو، ولې چې مسلمان دا نظریه او اعتقاد لري چې اسلام چې دی د هغې نه بل د انسانیت دپاره خیرخوا مذهب او عقیده او نظریه د سره شته دی نه، د سره شته دی نه. اسلام خو د دې دپاره راغلی دی چې د انسانیت حفاظت او حمایت وکړی شي په دنیا او په آخرت کې. ځکه دا ناره وهلی کیږي، دا ناره په دې صورت وهلی کیږي چې مونږ د انسانیت دپاره یو، مونږ د انسانیت خیر غواړو، چې مسلمانان او ساده خلک دوکه شي او د اسلام په باره کې دوی بدګمانه شي. د اسلام باره کې بدګمانه کیدل دا انسان الحاد طرف ته بوځي، د رب العالمین د وجود نه انکاري کوي. هغه ملحدین چې هغه زه دا وایم چې یو ملحد سړی به دا وایي شره اسلام ظلم کوي او اسلام یو باطل مذهب دی او رب العالمین نشته دی، لیکن دی په حقیقت کې پخپله د یو بت عبادت کوي چې هغه د ده سوچ دی، د ده په ذهن کې یو خناس دی چې دی د هغې عبادت کوي، ځکه ده ته دغه سوچ او دا فکر داسې زور کوي. نو د دې نارې حقیقت وپېژنه مسلمانه، په دې ناره باندې دوکه نه شي ګورې. خپل اسلام وګوره، په اسلام په انسان باندې کوم ظلم کړی دی، الله اکبر، کم ظلم یې کړی، د هغه معاشرو تاریخ وګوره چې هغه په دغه وخت کې موجودې وې. چې کله د اسلام د دعوت اولنۍ ناره په دغه معاشره د جهالت کې د مشرکینو په دغه ګړ کې محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام ووهله، چې دا خلکو حالات وګوره، بیا چاپیر د نورو خلکو حالات وګوره، څنګه چې دې ته مونږ مخکې اشاره کړې ده چې د خلکو څه حالات په دې کې، د انسانیت څه حالات. نو اسلام د انسانیت د حمایت لپاره راغلی دی ګورئ. اسلام د دې دپاره راغلی دی چې رب العالمین غواړي چې د انسانانو د کرامت او د عزت حفاظت دي وکړی شي په دنیا کې، د هغې دپاره قوانین شریعت یې راولېږه. دا یو مقصد د شریعت دی چې په هغې کې د قصاص، په هغې کې حدود دي، په هغې کې د هر جرم سزا ده، په هغې کې د هر انسان د کرامت او د عزت حفاظت او خیال دی ګورئ. دا ناره د اسلام ده، او دغه بله ناره چې دا د اسلام نه جدا شوې ناره ده، دشمنان ولاړ دي، اغیار ولاړ دي، او مقصد یې هغه دی چې کوم ته مونږ اشاره وکړه چې د دې ادارو مقصد دغه دی چې د انسانیت نه انسانیت ختم کړي او مسلمانان د الحاد طرف ته بوځي او د رب العالمین په مقابله کې یو بل بت او بل صنم ودرې چې هغه انسانیت دی چې د هغې عبادت وشي. دغه مقصد دی ګورئ. ګینې مونږ وویل ولیدل چې د دېو دغه ادارې چېرته وي، دا ځای په ځای چې ظلمونه وشو دا ادارې چېرته دي، نن هم ظلمونه روان دي، دا اداره چېرته ده؟ دا د فلسطین دغه جړه ناوري، دا د کشمیر د خور او مور دغه جړه ناوري، دا دغه ظلم نه ني، دغه ادارې دغه خلک دا چېرته دي؟ دغه سوچ والا خلک، دغه خلک صرف په دغه وخت کې راښکاره کیږي چې کله دوی ته پته ولګي چې اوس اسلام باره کې خلک بدګمانه کیدلی شي او فایده ده، او د دوی چې کوم مفاد یې هغه حاصلولی شي نو دوی راشي. او بل زه تاته اوس د اسلام هغه انسانیت چې هغه اسلام غواړي، اسلام کوم انسانیت غواړي؟ اسلام وایي زه داسې انسانیت غواړم چې په هغه کې پنځه خبرې وي. د هغې دپاره اسلام رب العالمین رالیږلی دی، په دې انبیاء کرام راغلي دي، او هغه څه دی چې د انسانیت د نفوس حفاظت دې وشي، د انسانیت د انسان د جان حفاظت دې وشي، د انسانیت د جان حفاظت دې وشي. نو آیا تاسو چرته ولیده چې دغه د انسانیت په نوم باندې چغې وهونکي ادارو د یو مجرم نه سزا یې ورته ورکړه، چرته یو څوک یې راونیوه؟ نه، بلکې دیو په خپله باندې دغه ادارو مشري هم کوي، ظلم هم کومه او مشري هم کومه، او بیا الټا دغه مظلومانو ته چې دی نه دوی خلک ظالمان وایي، الله اکبر. نو اسلام د انسان د نفس حفاظت غواړي، اسلام د انسان د مال حفاظت غواړي. څومره مالونه غلا کیږي، دا ادارې چرته دي؟ دا انسانیت چرته دی؟ اسلام د انسان د عزت حفاظت غواړي، تر دې پورې چې یو انسان ته دا حق نشته لري چې په چا باندې یو تهمت ولګوي بغیر د دلیل او د ګوانه.
اسلام چې دی نو هغه د انسان د عقل حفاظت غواړي، د عقل. نو آیا تاسو چرته یو اداره ولیده دغه د انسان د حقوق د پاره، دغه ان جی او د خلک هم ولیده چې یو د شرابو او د نشو دغه اداري او دغه کارخانی راونوي چې تاسو مه کوه، دې کې انسانیت ته نقصان دی. او اسلام غواړي چې د انسان د عقیدې او د دین نه حفاظت وکړي چې هغه د انسان دپاره کامیابي ده په آخرت کې او د انسان دپاره بقا ده. نو تاسو به دا نه لیدلی چې یو اداره راپاسېدلې او خلک یې منع کړي چې یاره تاسو خلک مه ګمراه کوئ، د خلکو عقیدې مه خرابوي. اسلام دا انسانیت غواړي چې په دې کې دا خبرې وي، او دغه انسانیت دغه خلک غواړي چې په دې کې صرف د انسانیت د استعمال نه علاوه نور هیڅ هم نشته دی. او دا خبره واورئ، آخري خبره کول غواړم، د ده تاریخ پاڼه روښانه ده او د ده نسلونه باقي دي او د ده کارنامې شته دی، لیکن چې کله یې دا نظریه او دا سوچ پرېښودلو نو د ده تاریخ او د ده هر څه ختم شو. دا ګویا کې مثال د ده د یو خره او د یو هغه څیز دی چې هغه د څه وخته پورې استعمال شي. لکه تاسو مثال د یو رومال د یو کپړې والا چې انسان یې د یو ګندګۍ د صفا کولو دپاره استعمال کړي او بیا یې ګزار کړي، داسې به پاتې شي که چېرې دا نظریه او اعتقاد چا پرېښودو. نو آخره دا چې مسلمانه اسلام پرست شه، ورې که د انسانیت حفاظت غواړې ته دا غواړې چې انسانیت دې محفوظ شي، د انسانیت حفاظت ته وکړه چې انسانیت ترې د هغه حقوق میلاو شي، نو اسلام پرست جوړ شه او انسانیت پرست ورې مه جوړېږه. ګینې هغه ورځ به راشي چې تا به هم یو ورځ دغه خلک چې ته د هغې دپاره دا ناره وایي چې انسانیت لوی بادشاهي دی او لوی مذهب دی او لوی عبادت دی، دا به ستا نه هم ستا حقوق واخلي، ته به ژاړې بیا بیا به ستا د ژړا د اورېدلو څوک نه وي. نو دعا کوو چې رب العالمین دې موږ له په دې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي، او رب العالمین دې توفیق راکړي چې مونږ هغه انسانیت وپېژنو کوم چې اسلام غواړي، او د هغه انسانیت نه ځان وساتو کوم چې په حقیقت کې حیوانیت دی، په حقیقت کې وحشیت دی. الله پاک دې د عمل کولو توفیق راکړي، وما علینا الا البلاغ. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.